غادر ابو بطل زي كارلوس تروسان در اوتاي. پته مې کېده له دواخن لرو بالده زر کاوه مخکې شه. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو پولیس لاسونه مو پورته کړئ، پورته کړئ، پورته کړئ، لاسونه مو پورته کړئ. ساماده ساماده پورته کړئ، پورته کړئ. ساماده د دې کار حساب باور کې اکیفا ما څه کړی عائشه ګولې ولې دې هڅه تمثیل وکړه چټیات مواد عملیاتو لپاره اړتیا وه پام کوه صبر وکړه ته څه کوې څه کوې ها عائشه ګولې عائشه ګولې نه عائشه ګولې چیرته ځې عائشه ګولې ته څه کوې عائشہ گلی دا څه کوي نیوی نه ماته وګوره زستا قومندان یم شهناز میرمنی سماده زبر تر خبرې کوم پاسېګه حسینم زما مغزه خراب شوی واسلې مو راوباسه راوباسه په قرارې وغورځه پي واسلې مو غورځه پي ساماده غورځه ومې پام کوي چې کوم حرکتونه کوي پام کفا باتا پروتوکا کارلوس بالیرا نگای هغه پریک دا پاشا چرته دای ملګریا هغه مده تا نخکاری وای ملګریا دا څه ډول کارو شاګه دوړا ورکشوال کار ماو تا ته پدرو بالتا ګور ورورا دا و ډیر ښه ګوت نه ده ورینداره تای ورکا حیرانه بشي خایستا ده څو روپۍ کېږي لس زره او پنځه سوه سل یې تا ته پرېږدم ګوره وروره زه د ځانګړې ډلې غړی یم اعصاب مې مه خرابوه که نه نو ښه به نه وي ارزانه ګوتمه مو په کار وه وروره دوه اته زره او لږ نور هم راښکته شه پنځه زره لږ نور هم راښکته شه وروره تا ته لکه چې په زوره ښځه کوي نه وروره داسې خبره نه ده که ما سره ډېرې پیسې وي درې زره همدومره مهرباني وکړه دا د وروره یو ښایسته ګوتمه غمی لري غمی چېرته دی که په مایکروسکوپ کې وګورئ لیدلی شي کمښت پکې شته ښکاره ده ښکاره ده شته ایرجانه وروره لاندې سړکې نښته رامنځته شوې ده د څه شي نښته فکري نښته وروره د څه شي نښته به وي وروره وسلواله نښته رامنځته شوې زموږ کسان دي ودرېږه وروره چېرته ځې د ګوتمې پیسې دې رانه کړې راغلم ملګرو ته چېرته وې فاشا لږ کار مې درلوده وروره ته دلته څه کوې د ګوتمې پیسې دې رانه کړې وروره ټیټکا موږ دلته په جنګ وته تللی وې چې دلته ګوتمه خوښه کې افسوس نه وروره همداسې مې کتلې واخله ځه ورک شه
مننه هر کله راشي زالار شاه زورک شاه شکر و بسته چیست مونگ تا پا کاری مخشا زرکو انجونو وزو مخشا پا لومره ابراز در تا گواخ که و مایشه گولی دلتا قماندانه زیم یا ای قبول که و یا هم او یا هم سا شده می اغلی شدل مدل نشتا چکیت موائی زرکوی چی زولو دی کس نمالومات وخلو زرکوی دروازه څنګه خلاصیږي خلاصه که هغوی کمال رور بیایي نه خلاصیږي کلي هغه کس له ځان سره ویوړه دا کومه بله چاره نه لري کیدای شي چې په هغه بټې نه خلاص شي باب کبای ملگر دو مخی کاسا پام که بای چه مر نشی کلا بنده اویه بالتا دازه وکه کنه خای سامده وزو وزو برورا دا جلی چرده بیای یواشی با سامرو که دلتا پتا مسا سترگه دی هم پتی که زگر چلی گروسا با دلتا حالت خراب شی داستینا چی وڈا رشی سمده هیلا کبم تاسی پوهیده چی دا جلی دلتا دا هو آگه جلی تا چاستنا وحالی دا چابا وحالی وی خپلی زانتا وحالی دا دا جلی اولاس کلانا دا تاسی والی دن نفریک دی والی تا تایسا ووائی تا سوکی اوز با سرائشه رازه چی اوزو کم اخلاس پاسیگا پاسیگا تو سوکی چی دلتا سردوری کهوی زناوارا داستی وحل در که وقت چی لخمل پایده ایخ نبخی مانا شی پوشوی خب خبره پوش می با خبره پوش می رازیلا اول از کلا نجلی دا چا دنا شیستنا وحلی دا سواب را که ووای اول از کلا نجلی دا سوک دنا شیستنا وحی
تاسو ځان ته سړی وایي ها؟ ځان ته سړی وایي. زه بیا راځم، زه بیا دلته راځم، اندېښنه مه کوه. سمه ده سنا، راځه چې له دې ځای نه ووځو. سامادا صبر وکي، صبر وکي. سامادا زه تسلیمېږم. وسله دې وغورځوه، وغورځوه. لاسونه دې پورته کړه، پورته کړه. وروره سامادا، بې شرف فایل کې تسلیم شوی وې. کسان دې هسې په موږ ووژل. مخکشا د څه کوې وروره؟ چېرته وې؟ لږ پاتې و چې دا سړی تښتېدلی وای. پوښتنه مه کوئ ورونو، دې بې شرفانو دې جلۍ ته د نشې ستنه وهلې وه پلورلی. ته څه وایې؟ نوم یې څه دی پوهېږې؟ څه سنا؟ ته څه وایې؟ رښتیا وایې وروره؟ والا چې دروغ دې په ما تور لګوې، زه په خپلو لاسونو ذاتې او مړې حلاله ډوډۍ پیدا کوم. دا دروغ وایې زنابره؟ زه په تا څه وکم، څه وکم؟ قسم کوم چې درته رښتیا وایم. وروره اجازه راکوې، هر څه وایم. وروره اجازه راکوې. د څه شي اجازه؟ د څه شي اجازه؟ صفایې زنابره بې شرفه. شکر وباسا چې ته مونږ ته ژوندی پکارې، کنه نو هم دلته مې ژوندی خوړلې. لاړې پیتوکا، توکا پرېږده ورو. لاړې پیتوکا، ها په خوله دې برکت شه، په خوله دې برکت شه. یو ځل بیا پرېتوکا. بې شرفه. څوک ټپي شوی؟ په ما څه نه دی شوی. ډېر شکر دی په ما هم. ته خو ښه یې اوس دې کم عقل په درې متره کې دومره ډزې وکړې او هیڅوک یې پرې ونه ویشته وروره. ها همداسې یې وکړل. مخکشه هیبو، مخکشه تاته ها هو در سامان ده. پاشا چیرته ده؟ هغه خو لږ مخکې هم دلته وروره. هغه بیا د کوم کار سره نیولې ده؟ پاسورډ مو وهلی شئ؟ ولې نه. واخله وروره، خدای دې نیکه مبارک کړي، د خیر اولادې په نصیب شه. آمین. راغې راغې زنګ مه وهه. ته چیرته وې وروره؟ دادی راغلم. هله زر کوې ملګرو. چتنه له کوم وخت نه چې مړ شوی زه ستا د غچ اخیستلو لپاره ژوند د همدې له امله د نحشت څنګ ته راغلم. خو ستړی شوم، ډېره ستړی شوم.
زما په حالت پوښه. نور نو غواړم چې یوه دې ژوند ولرم. په ده اوسه کو څه پرې کوو د ځړن لاندې ونیسه. تاسې خپله هڅه وکړئ. مخکې شه پاشا. خیره دی وروره، تللې وې ګوتمه دې خوښه کړې وه. کوم څه شته چې موږ نه پوهېږو؟ نه، همداسې تېرېده ومه کتله. ښه ده، همداسې دې وي. وروره ما ته وګوره. خیره دی صیبو. ګوره ګرانه، له تا سره ما ډېر وخت تېر کړی. خدیج جسه کوي د خدای لپاره یو څه ما ته ووایه. وایي څه ډول څه فکر کوې؟ زه هغسې نه یم، دا څه مانه لري؟ ګوره صیبو، زه څه نشم ویلی، هغه به یې خپله درته ووایي. دا څه مانه لري چې هغه به یې خپله ووایي؟ صیبو صبر وکړه. دا څه مانه لري چې نشې ویلی؟ صبر وکړه صیبو. وروره ته څه کوې؟ پوه شه وروره. خوشکه کار مه لرئ ولا چې وژنم دې نشې خلاصېدلی. ته باید ما دا هرو مرو وایه چې خور مې څه کوي، که نه نو دا څه مونه پرېږدم. هغه ته رهګره ده، خاینه ده. څه کوې؟ ووایه که نه، ووایه که نه. دا څه هېڅ یوه حمله ده. نو څه شی ده؟ څه پولیسه ده؟ پولیسه ده، اوس پوه شوې؟ ها څه یو ځلې بیا ووایه. ستا خور استخباراتو کې ده، د ناشا څنګ ته یې ځان رسولی، له هر چا نه ځان پټوي، ان له تا نه هم. اوس پوه شوې؟ د وروستي ځل لپاره راغلم. نور نو زه غواړم چې یو نوی ژوند پیل کړم. خو پوه شه چې قتل دې همداسې نه پرېږدم. غش دې حتما اخلم. وروسته بیا غواړم چې ځان ته یو نوی ژوند جوړ کړم. خیر دی ما وبخښه سمته. آرام اوسه جانسو. امیر صاحب تاسو یې؟ ته کوم بل چاته په تمه وې؟ نه، چاته به په تمه اوسم. له پاشا سره اوس هم وینې؟ کله کله. ما ته خو داسې نه ښکاري. ګوره صیبو، یوازې زه نه پوهېږم، عایشه ګله هم پوهېږي. خو جانسو وویل که ورور مې خبر شو بیا ما له دندې نه ګوښه کوي. ښکاره ده چې جانسو دا نه غواړي. یعنې خدیجه پولیسه ده، د همدې له امله هر ځای کې راسره مخامخېږي. د همدې له امله موږ ته معلومات راکوي. هو همداسې ده. ډېر شکر دی خدایه، ما فکر کاوه هغه تره ګره ده. حق دې دی صیبو. حق دې راته وبخښه پاشا. ته هم صیبو. بخښلی مې دی. بخښنه غواړم، موږ باید پټه کړې وای. یعنې تر منځ موږ کومه خبره نشته؟ د دندې لپاره یو بل سره وینئ؟ هو. خو جانسو ته څه ونه وایې سمه ده؟ هغه باید پوه نه شي. یا پرېږده چې لومړی زه ورته ووایم. سمه ده وروره، تا نیک نامه کوه. خدایه زه له تانه ډېر شکر کوم، ته لوی ذات یې خدایه. څنګه ووایم چې زه ستا له خور سره مینه لرم؟ هر څه مې برباد کړه.
مشر ته وایم. هو هو هغه یې حلولی شي. زه تا ته یو مهم خبر لرم. دا دوه کاله چې موږ جانباز نومې کس پسې ګرځېدو د هغه پلمه پیدا کړه. رښتیا وایې؟ نه، شپه په مالټاپه کې یوې ډیپو کې اوسېږي جانسو. سمه ده، ځانګړې ډلې ته خبر ورکوم. دا ځل عملیات موږ ترسره کوو جانسو. دوه کاله کېږي چې موږ هغه پسې ګرځو. ښه ده، خو ګواښونکی کار نه دی. موږ باید ګواښ پر ځان ومنو. هغه کس باید هرومرو ونیسو جانسو. سماده ملګرو، نور نو پایله وی. موضوع مو ښایسته او ډېرې خبرې کول دي ملګریه. زه په څه نه پوهېږم. ډېر ښه، آن دا چې بیخي ښه خبره ده. عاکف وروره، ته څه وایې؟ دا د ګرامر له پلوه یوه ښه جمله ده. فاعل او د جملې پوره کوونکی هر څه په خپل ځای دي. ته څه وایې ګرانه وروره؟ لموږ نه معلومات نشي اخیستلی، هیڅ کلم نه. افسوس، افسوس دی وی. دا څه ډول جمله ده ها؟ دا څه ډول یوه جمله ده ها؟ غلطه جمله ده. دا څه ډول جمله ده ها؟ تاسو ته په خوندې کې ندی زده کړی؟ ته یو ځل بیا ووایه. ته یو ځل بیا ووایه. ووایه ووایه. زه هیڅ کوم معلومات نه لرم، پوه شوې؟ ګوره، دا ځوان خو وینې کنه؟ دا ځوان وویل خو وویل کنه؟ ته وویل کنه؟ دا بله تاسو نه پوښتنه وکړي. خو هغه د پوښتنې ځواب ته ډېر نشي په تمه کېدلی ملګرو. کیدای شي چې ډېر مو ووایي. خبر اوسئ، موږ د جانباز په نوم څوک نه پېژنو وروره. داسې لیونیان شوي یې ګرانه بالتا وروره. زه له تا نه یوه پوښتنه کوم. ته ما ته د بلبل رسم ویستلی شې؟ هلته ګرانه وروره، یعنې کواله نمړه نه شول رسمومې. نو زه هم په عملیاتو کې برخه اخلم. سمه ده. هغه فکر کوي چې له سازمان دی. هلته ځو؟ هو، زر کوه، موږ باید چمتووالی ونیسو. سمه ده، ځو. باس چیرته دی؟ څنګه پیدا کو؟ تاسو پوهیږئ د انسان غوندې ووایئ. ووایئ چې دا کار زر خلاص شي. زر کوئ، ووایئ. سمه ده، صبر وکئ، وایم یې. خوله دې بنده کا. زه نفره. غلی شه، غلی شه، غلی شه. دوی موږ همدلته وژنې کماله. وروره، خبره ولې اوږدوئ؟ ښکاره ده چې حال به وایئ. خبره ولې اوږدوئ؟ نن شپه د مالټاپه په سیمه کې له سازمان سره. غلی شه. باشه، ستاسو مشه غختل بشپل. هغوی ته غږ وکړه چې غونډې ته راشي. سیبو، ما سره پاتې شه. اوف نه، دا ما قاتل جوړوي. شیطانه ته وایي چې له ویښتانو نه یې ونیسه. ما خو تاسو ته وویل کنه؟ ما خو تاسو ته وویل. اوخ دای، لیو دای، گیدار دای.
دا څه شی دی ګرانه؟ پرته له بلبل نه بل شي ته ورته ښکاري. هغه ښامار دی، ښامار. هغه له قومندانه تاسو غونډې ته غواړي. خیرات دی عایشه ګلې، لکه چې پاکې فرور به خیلي کوې. دا ته څه وایي؟ چټیات مو وایه، که نه نو غوسه مې په تا سړه وم، هسې نه مې مصب خراب شي. اوس بخښنه غواړم، ومې بخښه. له پخواني قومندانه وژغورل شو، اوس ده مصیبت موږ ته پیدا شوه. پام کوئ، د شهناز په اړه ډېر فکر کوي. راځئ خدای دې نه راضي شي وروره، په لاسو دې برکت شه، ژوندی اوسه. ملګرو، تر دې دمه مو کار کړی، نن شپه هغې ډیپو ته ځان رسوو. د سازمان غړو سره یو ځای جان باز هم هملته ختموو. که اړتیا شوه له خپل ځان نه تېرېږو، خو هغوی ژوندي نه پرېږدو. پوه شوئ؟ پوه شو. ټول خپل چمتووالی ونیسئ، ماښام ته ډېر کار لرو. ژوندی اوسې. له کوم وخت نه چې راغلی یې ناکراره یې. ووایه څه خبره ده؟ مشره، آن په دې هم نه پوهېږم چې څنګه یې وایم. هوښیارانو ته یوه اشاره مهمه ده، ته یو ځل لږ څه ووایه. ګوتمه دې ماته راوړې زویه. څه وایې مشره؟ دا نیکمرغه جلۍ څوک ده؟ جانسو، استخباراتو ته کار کوي. خدای دې نیکو مبارک کړي. مینه ورسره لرې؟ یعنی ستونزه نو څه ده؟ هغه چې ما ته د خپل ورور غوندې ګران دی، د هغه خور ده. زموږ له ډلې نه دی. هو سیبو، ښکاره ده چې سیبو خبر نه دی. نه مشره، یعنی یو ځل شکمن شو، خو ما نه یې پوښتنه وکړه. ومې ویل چې نه. دروغ مې ورته ویل مشره. له پایل نه به دې دا فکر کړی و زویا. انسان باید خپلې مینې ته صادق اوسي. پایل کې مې دې خبره ته هیڅ فکر نه و مشره. هر څنګه چې کېږي دا مسله به ته حلوې. ما سره مرسته وکړه. عایشه ګلې، تاسو ولې ماته ونه ویل؟ سسیبو خدیجه،
خدیجه سوک ده؟ زما خور پا هیگم خدیجه ده سخباراتو کس ده پاشه در تو ویل؟ خو آقا باید حال نوی ویلی ما فکر کهو چه ده اغوی ترمانس کما خبره ده نا تا سوای سی برو را سیبو دل تراش برو را سنگ تو داونی سو را یعنی سه رختیا وی کشکا نا خبره جدی ده سامده پاشا جدی ده یا کفا الالا هیس کلمیم دا سکه خبر نواری دلی ما فکر که اوجه اغلط راه گروسر یوزه شویده یا دا چه ده خبری جنسو پوهیگی؟ نتروسه نپوهیگی خدا گورا پاشا پام کوا مینه کوا ٹوکی ندی یا ملگردیا یا مینه باید یو تار زخت ورکی چه پوشوی مشرا زن غوارم چه یو حمله لاسه ورکم دا سینوشی که داره دا چه توایی زمایان یام پا تیره دلو هم پوهیگی یا لده کار نتیرشا یا لارشا جلی تا ووایا چه زلطا سر مینه لرم مام پا که مخکیلا ده دیل پارستا سنگ تر اغلم ده سوکم مینه آسانه نده چه هر توکی وکی یو شایر پا دی آره چه ویلی واورا حسی و خبره ده مینه زوره وره ده ستا مخی تا چوک درزی غر سرده غره ده چه پوشوی غر سرده غره ده اتا غزده خبری پریگ ده مینه قربانی غواری زا خبری ور سره وکا ورستا یا وفا دا یا جفا چه پوشوی هم دومرا نور چوی اخیارانو تای وای اشاره بسنه کبی تلومره لارشه لحقی جلی نپختنه وکا که ها غوا وای چینا رشتی آوائی دسی بو پاڑا بیا ورستا فکر کهو دل ماتر ای کنه مشرا زنور چه کار لرم زویا خدای دلتان رازی شی زمان لطولنا زل جانچ سراری کنی سا خدا عمر صاحب مونگ جانو نداسه جوڑه وون نور امنیتی زوکونه خبر دی؟ هیچ سو خبر ندی باید خبر هم نشی کچا تلک معلومات هم رسید المگ و تشلاز بیرتره شو حاسم و پوبو که لحو کیگی بله سلام جانسو وای پاشا بک نغوارم ارین کالرم خیرات دای لکه چکو مستونزه دا نه دسته نده آورم یه لی نگدیه نلی دلیشو نن سخته دا خوده را مهم خبره دا دیتر پاره پاشا آوری زمانگ پاره سمده خاصا کم خوش منه در سره نکوام سامده ده خبر پا تمکه ایگم تاسه دواره سکوی پاشا ورورا تا چه پوشو چه زدلتایم زپو ایگم ده مهمه مسئله سده هیچ لخ پلورو نخبره پتا بین
حالا زر کوا ووایه. آمر صاحب، دی عملیاتو لپاره څومره وخت لرو؟ وخت نه لرو. یو اړین کار راته پیدا شو. خیرات دی؟ یو ځانګړی حالت دی. له پاشا سره وینې؟ یعنې هو، خو د عملیاتو په اړه ورته څه نه وایم. خپل شخصي ژوند او دنده خو یې له بل سره نه ښکېلوئ که نه؟ اندېښنه مه کوئ. یو ساعت وخت لرو، خو پام کوه چې پاشا ته څه ونه وایې. سمه ده، ځانګړې ډله پېژنم، داسې نه چې هغوی هم راشي. تاسې اندېښنه مه کوئ، ډېره مننه کوم. دا د جانسو مسله څه ده وروره؟ تا څه اورېدلې؟ ما چې څه اورېدلې هغه پرېږده، تور منځ مو کومه خبره شته؟ مینه ورسره لرم. نو ځکه سیبو درسره لانجه کوي. وروره، تا ولې مخکې دا خبره ماته ونه کړه چې ستاسو تر منځ دا مسله شته؟ ولې؟ ما او پاشا هغه مسله حل کړه، ګاړتیا شوه. زه له سیبو سره خبرې کوم. مشره، ته خو سیبو پېژنې، کله چې اعصاب خراب شي بیا نه پوهېږي چې څه کوي څه نه کوي. له موږ ټولو سره به یې اړیکې خراب شي. خدای لوی دی. بېشکه موږ له هغه سره خبرې کوو. ملا، په خبره یې پوهه وو، تا اندېښنه مه کوه. دعا وکړه څنګه چې مشر وایي هماغسې وشي. بیا سره وینو. ملا، ته له ما سره پاتې شه. سمه ده، ته لاړ شه، زه بیا وروسته درځم. سمه ده. جانسو، ډېر ښه. چېرته؟ سمه ده، نیم ساعت وروسته دررسېږم. څنګه یې؟ ښه یې؟ بابا دننه دی؟ دننه دی وروره. ښه ده، هوښیار اوسه. بابا، نور دا کارونه پرېږدم، یې کوه. کوم کارونه؟ دا کار موږ ته روزي راکوي. پیاز مایده کول تا ته پاتې. بابا، تر نن ورځې په هر چا څه شوي، د دې لپاره شوي چې خپل اصلیت یې هېر کړی. ما په 14 کلنۍ کې کار پیل کړی. ټول خلک مې د نوشاد کبابي په نوم پېژني او اوس هم په همدې نوم مشهور یم. رښتیا وایه.